خپل بچی راته دشمن شه، یو سړی راته دشمن شه، داسې بد راته ګوري لکه مرګ چې راپوري، نه زما څه مشغولا کړي نه څه مینه او وفا کړي. اوس ترې هېر هغه سنګل شو، زما زوی دومره بدل شو چې بېغمه به وده و، تر سحره به وده و. اوس مې مرګ ته خوشحالېږي چې انسان وي نه پوهېږي، د یو بل له خولې نه اورم پردي، خپل د خولې نه اورم چې دی مړ شي زه به خان شم، دولتمن به په جهان شم. په زار زار مې دوی لوی کړي، هر څه ما دې ورله کړي، څه چې دوی رانه غوښتل ما په زار قربان راوړله. اوس چې لوی شو خاماران شو، د نستوڼي مې ماران شو. اوس د سره ما منینه په طرف زما راځي نه، زه ساده وم پوهېدم نه، دومره ګوره رسېدم نه چې به زوی راته پلار کېږي، هم به مخې ته ودرېږي. اوس ما نه پرېږدي په کور کې یم بستړی ترې په ګور کې، ما ته ګران مې دغه زوی و، د ډېر خیاله لیونی و، د طوطي غوندې خبرې ما سره به یې کړې جوړې غریبۍ کې لکه خان و. ما ته ګران و زما ځان و، عجیبه یې راسه وکړه، څه قصه یې راسه وکړه، عجیبه یې راسه وکړه، څه قصه یې راسه وکړه. هم یې مور زخمي کړه، هم یې زه په زړه سوری کړم چې ګناه زمونږ څه وه، یې خطا زمونږ څه وه. نن سبا نه پلاروالي شته، هم اشنا نه زویوالي شته، زامن لږې پلاران وژني، داسې نه څوک ماران وژني. زه خو لاړم د دنیا نه، څه مې غوښتي وو له تا نه چې په سرو وینو دې رنګ کړم، داسې وچ دې لکه بنګ کړم. مور دې هم په وینو رنګ کړه، دروازه دې د کور ړنګ کړه. خویندې رونه دې جړېږي، د مور پلار په غم دردېږي، چې ته روغ که لیونی وې یا د غرونو سارانۍ وې، یا د غرونو سارانۍ وې، یا د غرونو سارانۍ.